أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, زم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ برخیله ملکن حاضر ستاسو سره د لیکچر نمبر 22 لیکچر نمبر 22 چې دی نو هغه زمونږ د کوم چې ماډیول نمبر 6 انویسټیګیشن د اکسیډنټ اور انسیډنټ دا غي لیکچر نمبر 3 دی او اورال دا لیکچر نمبر 22 دی. په دې کې په دریم پارت کې به مونږ دا زده کړه کوو چې هاو ډو یو کیری آوټ انویسټیګیشن به کې څنګه لکه غټ خبره دی چې انویسټیګیشن مونږ کوو نو د هغې دپاره به څه طریقې کار کوو، د هغې لپاره به کم قدمونه اوچتو، د هغې لپاره به څه کار کوو. نو دا هاو ډو یو کیری آوټ انویسټیګیشن مونږ څنګه کیری آوټ کوو. اوس دلته داسې وشوله چې فورک لیفټ چې دی هغه سټک شو، دلته چې کوم امپلای په شارټ کټ باندې وته هغه وس راغورځېدلی دی او هغه انجری د حادثې شکار شوی دی. انشور د ویل بینګ اف د انجرډ پرسن. اولنۍ خبره خو دا ده چې مونږ د کوم پرسن زخمی شوی دی د دو تپوس واخلو، چې د دو مونږ کیر وکړو چې یاره د بلیډینګ ته نه کېږي، لاس خپه ماته نه ده، په داسې حالت کې خو نه دی چېرته چې د هغې سره څه شاک ورته رسېدلی دی، هارټ بیټ یې زیات سیوا شوی نه دی، بلډ پریشر انتهایي شوی، هارټ اټیک ورته نه دی شوی. اول مونږ د ته سیفټي ورکړو، دی مونږ چې کوم دی ریسکیو کړو. پریزرو د سین بل دا هغه دا چونکې لږ وروسته راځي، اولنۍ خبره دا وه دا انشور د ویل بینګ اف د انجرډ پرسن هغه دا دی چې یاره دی مونږ څه کړو پټی ورله وکړو، ده ته سټریچر ور راوړو او زر تر زره فرسټ ایډ دله ورکړو. اوس دا پریزرو د سین دا په نیکسټ لیکچر کې د دې دا چې کم کارټون دی، کم چې دی فګر دی، کم چې دی انیمیشن دی، هغه په نیکسټ سلایډ کې راځي. پریزرو د سین دا یو دی، مطلب دا چې د دې نه موږ چارچاپیره دا سیفټي بیلټس ولګو، دا کم چې کونز دي دا ولګو او کیپ آوټ انویسټیګیشن ان پروګرس. مطلب دا تاسو نږدې مه راځئ، دلته انویسټیګیشن په پروسس کې دی. تھرډ نمبر ریپورټ د اکسیډنټ اور انسیډنټ. چې کوم اکسیډنټ یا انسیډنټ اکر شوی دی هغه ریپورټ کوي. د هغې دپاره دا سلایډ دی چې مونږ دا اوس زمونږ سره دغې پارټ دی چې کوم انویسټیګیشن اکسیډنټ یا انسیډنټ اگر شوی دی د هغې مونږ اوس څه کوو ریپورټ لیکو. مونږ چاته کال کوو، څوک راغواړو، څوک په دې ټیم کې ځان سره شاملوو، نو دا هغه په دې کې دلته موږ ته ون باین ون ښایي. سینیر منیجر انفورسینګ اتھارټي به خبر کو، انجرډ پرسن فیملی به خبر کو، اونر آف ایسیټس چې د چا د اساسې دي نو هغې مالکان به خبر کو، انشورنس کمپنی والا به خبر کو، سیفټي امپلای ریپرزنټیټیوز به راوغواړو، هیلث اینډ سیفټي اینډ هیومن ریسورس ډپارټمنټ والا به راوغواړو. نو دا به په دې خپل ریپورټ کې ځان سره شامل کو. ریپورټ د اکسیډنټ اور انسیډنټ دا یو پروفارما ده او ډېر زیاته امپورټنټ ده چې دا تاسو په خپل سیسټم کې جوړه کړئ او د هغې مطابق په هغې باندې کار وکړئ، نو دا به ډېر زیات فایدهمند دي. ځکه چې دا پروفارما تقریبا چې په هر ارګنایزیشن کې دا خو چینج کېدی شي، خو د دې دا فارمیټ تقریبا چې یو شان دي، ځکه چې په دې کې دوی ایوش والا کم انفارمیشن ګیدر کړي دي، دا راوځې کړي دي، نو دا ډېر زیات ویل سټرکچر فارم کې دي او ډېر کمپریهنسیو فارم کې دي. دې ته اکسیډنټ اور انسیډنټ ریپورټ ویل کېږي. دې باندې زه لږ تفصیل باندې خبره کوم، نو تاسو دا لږ په تفصیل سره واورئ او دا چې کله تاسو په خپل کمپیوټر کې جوړ کړئ نو په کار دا ده چې یو داسې پروفارما یو خالي جوړه کړئ او په بل کې په بریکټ کې چې زه دا کم خبرې کوم نو دا ورسره تاسو ولیکئ. ډیټ اور ټایم آف ایونټ، دا حادثه په کم ډیټ باندې راغلې وه. فار ایگزامپل زه یم چې یاره دا په 3 ډسمبر آف 2021 راغلې وه، په کم ټایم راغلې وه، یاره دا 9:35 AM باندې PM باندې راغلې وه، نو د هغې به هغه پراپر ډیټ او ټایم به ولیکئ. کمپنی، دا حادثه په کمې کمپنۍ کې راغلې وه او کم ډپارټمنټ کې راغلې وه. فار ایگزامپل زه یم چې ABC ټیکسټایل یو کمپنۍ په هغې کې اکر شوې وه، او په کم ډپارټمنټ کې زه یم چې بلیچینګ چې کوم و په کم باندې چې دا کپړه وچیږي یا پروسس کیږي یا رنګ کیږي په هغه ډپارټمنټ کې اکر شوی وه. لوکیشن، دا په کوم ځای کې لوکیټ، فار ایگزامپل زه یم چې دا په انډسټریل ایریا کراچي کې دا اکر شوی وه.
type of event اوس د ایونت چې کوم حادثه اگر شوی وه انجری وه الهیلتو یا انسیډنټو نیر میسو په دې کې څه چې صرف سړی زخمی شوی و که نه سړی بالکل لانګ بیماری باندې تللی یا د نیر میسو انسیډنټو څه هغه پکې یو به ټیک مارک کې تاسو هام اوس په دې کې څونه نقصان رسېدلی دی فیټل اور میجر سړی لاس مات شوی خپه مات شوی سر مات شوی بلیډینګ شوی هارټ اټیک شوی مړ شوی دی سیریس دی سیریس مطلب چې بلډ پریشر های شوی دی زړه سره اټیک ورته راغلی دی که نه ماینر څه داسې معمولي غوندې بلیډینګ دې شوی دی یا ګوته خوږ شوې ده یا معمولي غوندې خپه برېښېدلې ده ډیمیج ټو پراپرټي اونلی که نه صرف سامان ته په هغې باندې نقصان رسېدلی دی څه چل شوی دی امپلای انوالو ان ایونټ به دا کم امپلای چې په دې ایونټ کې په دې اکسیډنټ کې زخمی شوی د هغه نیم څه دی فار ایگزامپل فهد علي د هغه نیم دی د کوم ځای د بډخیله ملاکنډ دی پوزیشن یې څه دی فار ایگزامپل د دلته سینیر کلرک دی کانټیکټ نمبر یې څه دی هغه پکې ولیکو brief description of event was detail of what happened when where and emergency action taken اوس په دې باندې مونږه سیمپل په دې باندې یو نوٹ ولیکو چې دا اکسیډنټ څنګه اکر شوی و کم ځای کې اکر شوی و او ایمرجنسي د پاره کم اکشن هغې دپاره اخیستلی شوي نو دا خبرې په دې کې په دې نوٹ کې په تفصیل سره ولیکو detail of witness if any name position contact number اوس فار ایگزامپل دغلته بل یو سینیر منیجر دغلته موجود و او هغه عیني شاهد دی نو هغه نیم فار ایگزامپل اسلم جاوید دی پوزیشن سینیر منیجر دی کانټیکټ نمبر به ولیکو بیا انویسټیګیشن ریکوایرډ انویسټیګیشن دې ته پکار دی که نه یس او چې پکار دی نو بیا کم لیول والا انویسټیګیشن پکار دی هائی پکار دی میډیم پکار دی لو پکار دی مینیمل پکار دی او بل ریډور ریپورټیبل کم چې دا ریډور ریپورټیبل دی نو هغه مونږ کوو که نه کوو که کوم د هغې لپاره به ډیټ او ټایم صحیح پریارټي اوس مونږ کم پریارټي ورکوو لیډر اف انویسټیګیشن د انویسټیګیشن لیډر څوک دی entry in accident book date and time اوس په چې کوم اکسیډنټ بوک و د دې انټري پای کې شوې ده که نه ده دا یو ډېر زیات اهم کوېسچن دی چې تاسو په کوم ارګنایزیشن کې کار کوئ ایز ا سیفټي منیجر یا سیفټي انجینیر نو پکار دي ستاسو سره یو اکسیډنټ بوک په نوم باندې تاسو ځان له یو کتاب هغه مرتب کړي نو دې کتاب په فایده دی چې په دې کې څونه اکسیډنټ او انسیډنټ اکر کیږي نو به تاسو هغه باقاعده لیکئ چې کله لیکئ نو دا به تاسو ته په انویسټیګیشن کې ډېر زیات هیلپ درکوي بیا دا چا ریپورټ کو زویم چې فار ایگزامپل د انجینیر کلیم الله ریپورټ کو پوزیشن یې څه دی سیفټي انجینیر دی ډیټ څه دی د 3 دسمبر اف 2021 دی او دلته به ورته هغه انجینیر کلیم الله چې کوم څوک ریپورټ کوي نو هغه به دسخط وکړي مطلب دا دی چې د انجینیر کلیم الله چې کوم دا ریپورټ لیکي دی به دلته دسخط وکړي د پاره د دې چې دا ریپورټ ده لیکلی دی چې سبا دی د خپل ریپورټ نه بیا منکر نه وي اوس اسمبل د انویسټیګیشن ټیم اوس په مونږه انویسټیګیشن ټیم ځان سره څنګه اسمبل کوو څوک به پکې اخلو څنګه به پکې اخلو نو هغه مونږ ته دلته په تفصیل سره وایي someone familiar with the work location هغه کس چې کم د دې ډپارټمنټ سره فیملییر وي چې یاره دا د لارې دی په دې کې دا کار کیږي دې کې په دې ټایم باندې دا فورک لیفټ راتلو په دې ټایم باندې په دې کې خلک ځي په دې ټایم په دې خلک نه ځي په دې لاره ځي په دې نه ځي نو دا خبرې به ټول دوی ته پته وي سپروایزر اور منیجر فرام دی ورک لوکیشن اوس د دې ډپارټمنټ به خپل یو منیجر به یو سپروایزر به هغه به ځان سره واخلو د هغه نه پکې مونږ رای واخلو چې یاره دا څنګه اکر شو دا ولې وکر شو دې کې چا غلطي وه نو هغه پکې مونږ ته فیصله او څه مشوره راکړي سینیر منیجر وید اتھارټي اور انفلوئنس سینیر منیجر به هغه پکې راولو چې د هغه خپل یو اثر یو اتھارټي سره تعلق ساتي هیلث اینڈ سیفټي ایکسپرټ خو ضروري پکار په دې دی چې هغه په دې کې ایکسپرټیز ورکړي چې یاره دا مسله ولې اکر شوله او څنګه اکر شوله دې لپاره فیوچر دپاره څه کول پکار دي امپلای ریپرزنټیټیو دا فار ایگزامپل د دې چې کوم ګروپ یا د دې ډپارټمنټ کوم پوره د امپلای صدر دی ناظم دی د هغوی مشر دی د هغوی نماینده پکې ځان سره شامل کو
person involved in event if possible. وس دا چاته چې اکسیډنټ اکر شوی دی نو فار ایگزامپل که دی په دې صورتحال کې چې یو دی راپاسېدی شي نو دی پکار چې په دې کې انوالو شي چې یاره دا غلطي د چا وه څنګه وه ستا سره دا حادثه څنګه راغلله خو اوس غریب داسې و چې هغه ځان له په کاټنو او د هغه بوج او د هغه سامان د لاندې پروت و نو دی خو اړو راپاسېدی نه شي. ټیکنیکل ایکسپرټ به پکې واخلو ځان سره اف نیسیسري. ټیکنیکل ایکسپرټس دا دي چې کم خلک زموږ سره په دې کې موږ له ټیکنیکل څه اسسټنس راکولی شي څه هیلپ راکولی شي هغه خلک به ځان سره واخلو نو په دې طریقه باندې به دا زموږ سره دا انویسټیګیشن دا کمپلیټ شي. The size of the team is determined by the size of the organization. او دا خبره مې یاد ساتل پکار دي چې څونه ارګنایزیشن غټ وي د هغې مطابق په هغه ټیم هغه کمپوز کیږي. څونه چې ارګنایزیشن وړوکی و د هغې مطابق په ټیم چې دی هغه وړوکی کمپوز کیږي. نو تاسو به ګورئ خپل ریکوایرمنټس ته به ګورئ د مطابق په هغه شانتي فیصله کوئ. دا به ډیپینډ کوي په ارګنایزیشن په ټیم باندې چې څونه ارګنایزیشن غټ و د هغې مطابق به ټیم غټ جوړیږي. که ارګنایزیشن وړوکی نو ټیم به وړوکی مرتب کیږي. دې ځای پورې چې کوم زموږ لیکچر و نو هغه اختتام ته ورسېدو او په هغې کې موږ په تفصیل باندې ون بای ون دا ټول ډیفاین کړله چې انویسټیګیشن به موږ څنګه کیری آوټ کوو کم کم خلک به ځان سره په کې انوالو کوو. امید لرم چې تاسو به په دې کې ښه کافي زده کړه کړي. اوس ورکې زه خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.